إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ډیر جمعونه مخکې، تقریبا رمضان مخکې زمونږ یو موضوع شروع وه، احوال یوم القیامه. مخکې د رمضان د عید مناسبت په وجه باندې بعضی موضوعات نور بیان شي، او څه تیرو جمعو کې هم بیان شو. نن مونږه بیرته خپل موضوع شروع کوو، او پای کې مخکې بعضی بحثونه مو ذکر کړي وو، لکه یو پای کې عرض الاعمال، اعمال پیش کېدل انسانانو ته. نن بل بحث دی، هغه دی کتاب الاعمال. زمونږ چې څومره اعمال دي دا لیکل کېږي، او په ورځ د قیامت به دا مونږ ته بیا پیش کېږي، لیکن جوش نی بیا پیش کیږي. نو هر چا ته به خپل عمل نامه میلاویږي، څه چې دي کړي دي او څه چې ویلي دي هغه ټول لیکل شوي دي، او دته بیا پیش کېدلی شي. مخکې د دې اهمیت مو بیان کړی مو چې دا دې لپاره مونږ بیانوو چې لږ احساس په دې خلکو سره پیدا شي، او د ګناه نه خلک رامن شي. بنیادی وجه مونږ ذکر کړی وه چې دا ګناهونه خلک په دې وجه باندې ډېر کوي چې اصل کې د قیامت عقیده د خلکو مضبوطه نه وي. د کافر او د مؤمن فرق هغه دا دی چې مؤمن د ګناه نه ځکه ځان منع کوي چې د ایمان دی په آخرت باندې، او کافر او بېدینه سړی د هغه ایمان په آخرت باندې نشته، هغه په ګناه باندې ځکه زړور ورځي. او جګل د مسلمان عقیدم د آخرت باره کې کمزوري شي، بیا دې په ګناه باندې زړور ورزي، او رفترف ته باندې اخره خاتمه هم کله خراب شي، او انسان بې دینه د دنیا نه لاړ شي. دیو جن نبی صلی الله علیه وسلم با د قیامت باره کې تذکره ډېره زیاته کوله، بلکې کله چې لاول سورتونه نازلېدل وحي کېدله، مکی سورتونه تاسو ګورئ پای کې د قیامت تذکره ډېره زیاته ده. دا دې لپاره چې صحابه کرام هم تیار اوسیږي، او د دنیا تکم تکالیف دا برداشت کی، او دا کفار ویریږي د آخرت نه، او دای په نتیجه کې بیا دیو ایمان راوړي، او دا ری عمل صالح شروع کی. نن چې زموږ معاشره خراب ده، ازو په دې معاشره کې ګندګې نه سیوا شي ویری، دا په څه بنیاد باندې؟
دام پدی بنیاد باندی چې د آخرت عقیده دا رفته رفته خلق د غینه منکر کیږي څوک د حریت طرف ته ځي څوک انکار حدیث طرف ته لاړ او د دې اصل باعث خواهش پرستی ده خواهشات پوره کول خواهشات چا نشته دی دار سړی خواهشات سره مسلمانم خواهشات لري بلکې دا خواهشات سیواری په نسبت د نورو باندې د مسلمان عقیده د مسلمان عقیده چون کې په آخرت باندې مضبوط ای یا د خپل خواهشاتو کنټرول کوي او چې د چا عقیده په آخرت باندې مضبوط نه ای جو هغه خواهشات هر ټیم کې پوره کول غواړي نن زناکاری ولی عامه ده آخرت دخل کو نیر دی نن حرام خوری ولی عامه ده آخرت دخل کو نیر دی نن دروغ پراډونه سود خوری د عام زکه دی چې دخل کو نه آخرت یر دی او بیا خاص کر زمنګ نوجوان طبقه اب دو گندګو کړي زیات مبتلا دي یو فحاشی کی یو په نشو تماشو کی بلې کولی مبتلا دي نه قرآن درس چرته کیږي نه چرته عالم بیان دی اوري دغه ټول ورځ شپه کار دی چې چرته دغه ګنده فلمونه ګوري نو مونږ کې خو دغه عقل نشته دی چې په دې ګنده فلم کې ماته ښی څه دا خلک چې ورته تفریح وایي وایي دا تفریح د تفریح نه ده زهر دي چې تارې درکوي په ګوړه کې تا ته ښی څه په دې کې نن زموږ نوجوان نسل آتا پا فلم کی دی آرانی چل خی زینا کاری چل و تخی نن دغ فلم کی دی نوجوان طبقی تا دا چرسو دا آئیس دا پودرو او دا نور گندگور سگروٹ چل و تخی نن چی آلک پا فلم کی دا او گوری چی آر آداکار لگی آده و تا سگروٹ دا دوڑی باسی دیم دلتا شروع کی دا دا نمازا ورکی دا تا بدی بانی زان خخکار کی وارا وارا لکان وارا وارا لکان پرون قسم په الله پرون واړه لکان اغه زما په خوا باندې راتیر شو زه د الله په سات قسم کوم سیګریټو بي د لور نه په ما باندې راغې تاسیس کړیو واړه واړه لکان نن زمنګ نوجوان تب قلاړ تبا او برباشا په سلو کې تقریبا چې وګوره 90% نوجوانان نشه کې مبتلا دي بلکې دغه خلاصه کې جنکه په کال جنو کې په یو نسو کې جنکه آیس کې او دغه چرس کې سیګریټس کې دا چا مبتلا کړل دا ما او تا مبتلا کړی دي حکومت خود هغه په قرار ناست دی بس هغه څه باک نه ساتي خو دا مونږ ډیلران ته دي چرسو مونږ څوک یو مونږ نه یو دا چرس مونږ نه خرڅو دا دکاندار چې دا سیګریټ په دکان کې خرڅوي دا د مسلمان بچی ځان ته نه وایي دې پنځه وخته مانځ کې دلته حاضر نه وي بیا ملته نسوار هم خرڅوي سیګریټ هم خرڅوي چرس هم خرڅوي او پوډر هم خرڅوي دا معاشره مونږ اند کړی دا غرض مې دا ومانه بل طرف ته خبر وي د شوا اصل بنیادی وجه هغه دا چې مونږ پرې فحاشي او یعنی کې مبتلا یو زمونږ نوجوان طبقه چې پرې ګندګۍ کې مبتلا دی وجه دا چې د دې آخرت نو اصل کې منکر دی که په خولې نه وي په زړه کې نه مني یا چا غلط پوی کړی دی چې غفور رحیم ذات دی ټیک د غفور رحیم ذات دی لیکن دا ګارنټي تاله چا در کړی دی چې ستا خاتمه په اسلام باندې کیږي ستا خاتمه په ایمان باندې کیرا ګارنټي تار چا در کړی دا دای جدا تفصیل هغه دی وخت نه بیانوم چې د نشي نقصانات څومره دی غټ نقصان ادارې علما ذکر کړي غټ نقصان چې د زنګ کدن په ټیم کې کریمه توحید په جبل جاری کیږي غټ نقصان د نشي ادارې نارض مداو سم ارونو زمون چې څومره اعمال لي څومره اقوال دا ټول لیکل کېدلی شي او دا په ورځ قیامت مونږ ته پیش کېدلی شي دې باب کې لاول دا مسئله عزت کوي زمون چې څومره کارونه دي څومره اقوال دي دا ټول ټکی په ټکی لیکل کېدلی شي نه به اپ کې دلایل قران موږ څه ذکر کو ټول خو شي ذکر کول څه بده حدیث څه ذکر کو الله رب العالمین فرمایي اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد دورا غستون کې ملائک دي تلقي ولې کې چا مخې د تلو څه شعر غستل مانا دا انسان دا چې کله دا خولې نه یو لفظ راوباسي دلته په دې خیو گا او په دې کڅو گا باندې دواره غسن کې ملائک ناسي کاتب الحسنات او کاتب السيئات تیار ناشتي
خير تربت وكسربت ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد يو لفظ دي دخلين نرى وباسي مگر تيار سوكي دار راس دي التا لکھل کے اغم بنات کریمہ کہ اللہ فرمائے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِرِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ پتاس مقرر دی ساتن کون کی ملائک تی عزت من دی لکن کی دی يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ تاشی جی چکوی اغمانے پوئی گی ادار یہ حدیث سے ہو کہ مراغلی چکا نیک عمل لے کبدا عمل لے دا لکھ لے کی گی دا گمان مکو چی دا لکھ لے کی گی لكن حديث كراغي نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي إذا كان يوم الجمعة وقفت الملائكة على باب المسجد قد چود جمع ورشي ملائك تجمعات پر دروازة باني ودريگي يكتبون الأول فالأول سوچ اول راشي بيار پسی راشي اغلیگي پلان اول نمبر آئے پلان دوے پلان درے پلان سلورم دالی کل کئی ومثل المهجري ومثل المهجر مثال لا کس وقتی منزل لارشی جمعی پر رزبانی کمثل الذي يهدي بدنه دا مثال لا کس دے چی اگر یو وخ قربانی کی یو وخ دا قربانی کی چو چی وقتی جمعات تلارشی بیا اور پسی اگر کس مثال لے چی اگر غوا قربانی کی بیا گرد بیا چرگ و بیا انڈا نو پا حدیث کی بیادار آگلی دی فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ کل چی امام راوزی دا کور نجمات ترائشی خواه دا حدیث آن سر روڈ کے زمانو وقتی منزل دی جمعی پورز بانی لکتیم دی ورکوئی وقتی لان شئی دا عباس کار مگنی امخ کی ماتا ست رائی فضیلت زکر کرنیم وہ چی کل سڑے غسل ہو کی خوشبوی و لگئی پیادہ روان شی لغ و کاروانے کی او امام تا نزدی شی نزدی کی امام تانتا او بیا چی کلا امام راوزی را چپ شی تردی چی منز پورا شی دا هر قدم بانی دیو کال دا روجو دیو کال تحجر سواب اللہ ورگئی اصبر عظیم سواب دے خدا آغا سو چالا چی سوک مخ کرا شی ویدی حدیث کی داری حدیث بخاری مسلم کی فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ کلا چی امام راوزی طَوَوُ الصُّحُفَهُمْ اغیخ پل کتابون بن کی کتاب بن ٹک تستا منزو شو منزے پائے کسی اشکال نشے چی مندے نشے مندے وشو لیکن کم سواب چھو کم آبیادا رپورٹ چھے اللہ تا پیشگی پائے کی بستا نوم نئی سبحان اللہ دا خوڑیر دا افسوس خبر آنا دا چھے پاپتا کی ورز دا جمعہ ورز دا پائے کستا نوم اللہ تا پیشگی ہوتا پکی نئی اسی پا ایمانی ہو چھے اللہ منہ نلخ پکی چھے پتا سا چل شوئے دے چھے تن راتلی وقتی مانزلا امام کل راوزی بس اغیق پر کتابو نبن کی ویستمیعون ذکر بے اغیق خطبے توقع کی دی اغم بے خطبہ اوری ملائک وردل تالی کل کئی اول دویم دریم سلورم دد دمر سواب دد دمر سواب دد دمر سواب دے حدیث معلوم شو چی لیکل دا اعمالو دا ٹول ملائک کئی بل حدیث کے راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا تحدث عبدی بے ای عمل حسنتن کل چیو سڑے دا زان سر دا عظم کی قصو کی دا ارادو کی جزب یونی کی کوم اللہ فانا اکتبوها لہو حسنتا زور دا نیکی ولیکم ما لم یعملها سو پورش نہیں کری چی نہیں کری نفس قصو ارادے دا نیکی کری دا بس اللہ والا نیکی لیکی اگر کبھی نکلا وچی ارادہ دی وکلا چیزیں کوم او بیادن پا دی شوا عمل دا نیکی لیکی فَإِذَا عَمِلَهَا فَانَا اکتبوها بِعَشْرِ امثالِهَا او کہ بیائی وکل لانی کی بیائی والا پلس شد دبانی دی کم من جا بالحسن دی فلو عشر امثالیہ چاچی یونی کی کم اللہ والا پلس پانے آباد لے کر تو چکلے وکل اللہ والا پلس شد دی کم وَإِذَا تَحَدَّسَ بِأَيَّ عَمَلَ سَيِّعَةً او کہ سڑی یو ارادہ وکل جز گناہ کون فَأَنَا اَغْفِرُهَا لَهُ مَا لَمْ يَعْمَلْهَا اللہ اسی وقت معاف کوم سوک ورچی کڑی نہیں دا ارادہ وقت معاف کوم نہیں دی کم ورہ فَإِذَا عَمِلَهَا کرشی دا گناہو کی نو فَانَكْتُبُهَا بِمِثْلِهَا زیور دا قیو گناہ لکم لس لکی اللہ بے بے ونی گناہو لکی نو لکل اللہ کئی دا دی گناہو نو دارگی دا دی نیکو بواسطہ دا ملائکم آئے دا حدیث مسلم نقل کردے یو بل حدیث کی راغلی کرشی بھی انسان بیمار شی ادشتکل عبد المسلم یو مسلمان چی کل بیمار شی
قیل للكاتب الذي يكتب عمله اغ ملک چی کم دا عمل لکو اللہ اتوئی اکتب له مثل عملی دا چی سنگ عمل مخی کاوسی مولی لکا اذا كان طریقا کلش دے روغو او دے آزادو حتى اقبضه او اطلقه لکل ولا کول دینے کو تردی چی یا بے وفات کما پا دیوی بارے کے او یا بے روغ کما سو پوری چی دے بیمار دے دا نیکی نشی کولی تیولی لکا دیو جنہ منگویو پا حالات صحت پل کی نیکی دیری کوئی چی کبھی ماران شوئی بیو پا کٹ پانے پروتے واللہ بدل نیکی لیکی مخی بنگا دا شیخ ابن عثیمین قول ذکر کڑیو کرا چالو جوانان توی ایلو جوانانو پا دیزوانے کڑیری سیدیو کئی کیل ایشن سے ٹیم ربان راشی بیاد سیدی موقرت نمیلوی گی چی موقرت نمیلوی گی ملائک پہ دلیلی کی کنے بیا چی کتا مخی کولے احاظ ادام تلیل پا دے بانے چی آمان کنیکتیو کبت دی دا اللہ علی کی دا خو دلیل شو پا دے چی آمان دا لکلے کی گی دویم خبر آگا دا پورس دا قیامت بانے ہر سڑے بخبل آمان لاما بخبل الولی دا دویم عقیدہ قرآن کریم نے دا مسئلہ معلوم رہا احادیث سے یہاں معلوم رہا چھ ہر انسان پورس دا قیمت خبال عمل لاما خبال اگر یہ سر چی کم پکر دا عمالی کلشیدہ پخبال بائی دے لولی قرآن کی اللہ وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ہر انسان دا غصر منگ پر یہ سٹ کی دا غام اللاما دا لازم کڑے جوختا کڑن دا طائرہ یو تفسیر پائے کی دارے دین مراد عمل لاما رہا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا او پرز قیامت کو کتاب و تراو بس چا و کولا وی دی و سر ملاوش سبو تلش اقرا كتابك كفا بنفسك اليوم عليك حسيبا واستخبر عمل لا مول ولا نن تخبل معنی سا حساب پورا دے خپل زان سر حساب وکدا كفا بنفسك اليوم عليك حسيبا نن زان سر استا حساب پورا دے منګه سر نور کو پخبل معنی راول ولا قطادن نقل لی دی آیت پا تفسیر کیا ہوئی سیقرؤ یوم اذن من لم یکن قارئا فی الدنیا دا من لم باغ سوکم لولی شی پا دنیا کے لوستل نشکو لینن بے لروی اور رز قیمت پا انسان کی اللہ دا استعداد پیدا کی دا طاقت پا مکی پیدا کی چہر ان پڑا او دارنگی پڑا لکا دا با طول پخپن بان اخفن عمل لام الولی دا پا کنشن جدا امیدے و دا غیر امیدے طول پے پخپن بان الولی داری بلے آیت کریمہ کہ اللہ فرمائی فَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَأُولَائِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُ چاہتا چی عمل لاما بخبر خیل آسمانی ورک لے شوا دی بخبر کتاب لولی وَلَا يُظَمُونَ فَتِيلَ ہس ظلم پر نشکی دلے زمانوں دا دمر خطرناک حالت تے دا عمل لامو دا ورکول دا لیکن انشاءاللہ اندر جمعہ کی امنگ دا بحث کو شام اللہ پا کم طریقہ بانے با انسان تا ملاوی گی او کم قسم عمل لامی دی دری قسم دواوین دی انشاءاللہ اندہ جمعہ کی باغ بیانو لیکن ہر انسان تا عمل لامی پا خبال بانے ملاوی گی او دا خطرناک حالت دی خطرناک حالت ذکریں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بارک رضی امام ابو داود پر سنن کے بستاد ان صحیح روایت نقل کریں عائشہ رضی اللہ عنہ یو پیر ناستونو جہنم رایات کو مخ کی صحابہ رسی چاہی بکل زان ناسور آخرت میں زان ترایا دا ہو ولی دا سفر خود ٹولی شروع کی دو آلدے کہ نظم انگم شروع کی دو آلدے کم تاریخ میں شروع کی پتہ نشتا ناغی صدا آخرت دا غم دیر ورسر ہو عائشی دا جہنم تذکرہ کولا اغیر آیات تری سے و جڑل نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا پوس گئی ما یکی کیا عائشہ عائشی ولی جاڑے اگر وہ تیر یا رسول اللہ جہنم رایات سے جڑا لارا دو بیاوت ہوئی حل تذکرون اہلیکم یوم القیامت یا رسول اللہ تا تو برز قیمت پل اہل یادی دخل بی بیانے بتاتے آدی سرد دینا چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائیو خبب علیہ من دنیاکم اطیب و اندیسا ما تستاثر دنیا نا دو شئی نصر اپ وقتی نورا میری ستنا خواق دنیا دو شئی نصر اپ وقتی یو خبری بی بیانی را تکرانی دی بنا خوشبوی بی خواق نا ندین آرہو میری شئی ندین خواق
خپل حال او تدبر کران دي بیا وتا عائشه فرمای هل تذكرون اهلیکم يوم القيامه يا رسول الله تا خپل اهل یادی پر ز قیامت پاري نبی او ته فرمای اما في ثلاثه مواطن فلا فلا يذكر احد احد عائشه دري حالات دي دري زين دي پای کی بمات اتي اچھا تب څوک نه ادي کی پدا غټیم کی دري حالات کی یو کله چې میزان قائم کلی شي تل قائم کلی شي او اعمال تل لیکي پدې کی چاته څوک یاد نه وي او دویم چې کله خلکو له پلاسونو کې عمل لا وي خود لیکي او دریم چې کله خلک په پل باندې پوری وزي نری پل لے لکه دایې وزارت په انشاء الله اینده خطبو کې منګو په پل باندې خلک پوری وزي عائشه په دې ټیم کې ماته یاد نه وي سبحان الله دا دومره خطرناک حالات دي چې نبی حال دار چې مخکنی ورسنی ګناونه متعال معاف کړی دي پر ز قیامت شفاعت کبرا په مغه کوي ټول خلق چې په کم مصیبت مشکل کې اختري دای مخکې جمعو کې موږ تفصیل کړو دا غی نه با د نبی په وجه باندې الله دا خلق خلاصې خدا غی با وجود عائشه ته وای په درې حالات کې ما ته یاد نه لې کله چې خلق له عمل لا می ورکول کی ام سلمہ رضی الله عنها او فرمایي او پیر د نبی صلی الله علیه وسلم ما واردل هغه ویل یحضر الناس یوم القیامت عراتا حفاتا ورز قیامت باندې به خلق حاضر شي محشر میدان تا عراتا بربن بئی حفاتا خپیاب لخمی او پیسار بنئی کپڑے بنئی په بدل باندې بربن بئی ام سلمہ رضی اللہ عنہ او فرمایي یا رسول الله وا سوعتا ينظر بعض من العباد افسوس سے افسوس سے او ارمادار خفقان دے پدے خبر ابان چې خلق به بازی بازی تک نی ګوري زرا نور اری را اور اس قیامت محشر میدان کی پر پند ولاڑی یا بل تب ګوري نبی او تو سے فرمائی شغل الناس عائشی خلق به مشغول کلی شوی سوچا تا نہ ګوري خلق به مشغول کلی شوی ام سلمہ تو فرمائی ما شغلهم دائی مشغول کیا بسو یا ما شغلهم سشیو مشغول کری دیلا چریو بچا تن شکت لے نبی تو فرمائی نشر الصحائف نشر الصحائف فیها مثاقیل الذر و مثاقیل الخردل خلق کو مشغول کلی شی ولی پس سبانے عمل نامے بخلق تو کولا کلی شی هر چا تخپل کتابا والا شوئے دا سب دنیا کی سر تو اسی نگئی تفصیل لیو گو روس کتابوں نے کولاو کلی شوئی دی او پائی کی دس ذرے پا مقدار بانے عمال لی کلی شوئی دوری دارے پا مقدار بانے عمال لی کلی شوئی مساقیل و ذرے و مساقیل الخردری دس ذرے پا مقدار بانے عمال دوری دارے پا مقدار بانے عمال دالی کلی شویری پا که تمام که تمام اخی مشغول کردی دامی کردی و دامی کردی و دامی کردی خلق با تفصیل گوری دی مشغول کردی سوک شاعت نگوری پا داورت بانی او عائشی رضا اللہ پر روایت کی را حالی ہو اغیم تا پوست کردی یا رسول اللہ او رضا قیمت تاری نو سنانا تول بدا شن برمن ولاروی دا خودی اردب شرم حالات تے نبیو تا فرمائی یا عائشتو الامر اشد من این در بعض ملا بعض عائشی خبر دینو دیر خطرناک دا چی چوک دی چاہتا ہوری زمان خواہ کی سوک والان لے ار سڑے پا دی غم کی اختر وسمام اللہ مکی صدائی کلی شوی سبرا ترا کلی دلی شی زمانو دا من لاما دا پا دا منت ملوی گی پا دی کی ار صدا واللہ خیر پور لی کلی شی دی خبرم خواہ خدا چې څه کوي هغه کوي او چې څه ویوي هغه ویوي اختیار دې الله درکړلې خدا لیکل دا به تاته درکېدلې شي ویلې به شي اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم عليك حسيبا بلکې قران کریم کې الله دا ذکر کړی چا د چا عمل لاو په خیلاس باندې ورکلې شي فيقول ها امقرؤ كتابيا خیل آسمان عمل لهم ملاو شوا انسان خوشحال دے ہر چاہ تاواز کے ہا ام اقرأ کتابیا راش واخر زمان عمل لهم مول ولئی ننز کامیاب ام انی ظننت انی ملاقن حسابیا ما پا دنیا کی دا یقین ہو چہ زبر خپل حساب سر ملاوے گا ما تبدا ملاوے گی ما تبدا پیش کے دلیشی عمل لهم بار انسان تھا دا ملاوے گی دو خبری منگ نزی کر لے یہ ادا جزمان طول عمال لکلے کی گی
هر یو عمل وكل صغير وكبير مستطر یو تفسیر پر آیات کے دارے هر وڑا خبر و غٹ خبر دا لکھ لے کی دلیش دویم خبر دارا چه بورز دا قیمت بانی با ارسل اخبال عمل لامو بخبال بانی لولی بخبال بانی میں لولی او دریم خبر عمل لامو بدا پا کم کیفیت انسان تا ملاوی پا کم طریقہ و ملاوی گی مومن تا کافر تا چو قسم عمل لامی دی دی فرد تفسیر بے انشاءاللہ تعالی آئندہ درسیو کو اللہ رب العالمین دی مند الاخر دا مرحلی احسانے کی اقول و قولی حانا و استغفر اللہ علی ولکم و لسار المسلمین إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم نعمل يريد أن تبوس كرده بعد خلق أغي بعد خواهش پرستي كده مبتلائي نو پدې لاسونو باندې خپل خواهشات پوره کړي دې ته زینا ویلې شي وړه زینا فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون سوچ د خپل بیبیان او د خپل وینځونو علاوه بل ځای کې شهوت پوره کوي دا خلک د حد تجاوز کوونکي دي او دا زیناکار به ثابتېدلی شي دا حرام کار دی ناروا کار دی د شوال د روژو د هغې له ګزارتو کې د شوال روژې دا په حدیث صحیح کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من صام رمضان ثم اتبعه ست من شوال کان کصیام الدهر چا چې د رمضان روژې ونیوله بیا پسې شپږ روژې د شوال ورپسې کړې د واړه اختر د میاشتې نه شپږ روژې پسې ونیولې دا دومره ثواب لري لکه چې ټول عمر سړی روژه یې د غونډ عمر په شان ته ثواب د روژو ته میلاویږي دا د شوال شپږ روژې دا د اختر د دویمې ورځې نه شروع کیږي په اوله ورځ باندې نیول ناروا دي لکه د اختر په ورځ روژه نیول ناروا دي د دویمې ورځې نه خوا شروع کیږي هغه اخره پورې په دې کې ته په اوله کې نیسې منځ کې نیسې اخره کې نیسې جدا جدا نیسې یو ځای نیسې دا ستا خوښه ده خو شپږ روژې پوره کول چې کمی دا پکار دي او مخکې مو ذکر کړي وو دا څه لازم او فرض نه دي ګورې دومره دا چې علما وي لکه حافظ ابن رجب هغه ذکر کړي لطائف المعارف کې چې رمضان وروسته یو سړی وس رسیږي او د شپږ روژې ونیسي دا علامه ده د قبولیت د روژو د رمضان چې د رمضان روژې ول الله قبول کړي دي وجه دا ده چې یوه نیکي سړی بلې نیکۍ ته بوزي لکه یو حدیث کې راغلی علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر تاسو رښتیا وایي ځکه رښتیا سړی بلې نیکۍ ته بوزي دا دلیل دی په دې چې یوه نیکي سړی بلې نیکۍ ته بوزي کله چې د بلې نیکۍ توفیق تا ته میلاوېده دا دلیل د دې دی چې د مخکې نیکي ستا قبوله شوې ده مثال په طور باندې تا فرض منځو کو د فرض مانځل وروسته ستا سنت کول یا د نور نوافل پسې کول دا دلیل د دې دی چې د دې مخکې فرض انشاءالله قبولیت ته الله کړی دی چې نورو نیکو توفیق الله تعالی درکاو او چې کله تعالی نورو نیکو توفیق نه درکېده په دې پوه شي چې دا مخکې عمل په دې کې لږ فرق شته او یو سی ته عذر دی انا پادشي ماته لازم نه دی فرض نه دی صرف یو علامه ولا ما ذکر کړی دا د دینه بغیر هم کېدلی شي کله کله یو سی ته به عذر وي مسافر به یا به بیمار وي یا څه بل یو مشغولتیا به د هغې د وجه نه به روژې ته نه نیولي دا به څه دلیل د دې خبرې نه چې کنه د روژه نه ده قبوله شوې لیکن دا یو علامه ده یو علامه هغه دا کېدلی شي چې دا مخکې روژې هغه ستا الله قبول کړي د دې اهتمام وکړي اوس هم ورځې ډېرې ښې پاتې دي شپږ روژې دې ونیسې ډېر فایدې به کې موجود دي بلکې اوس تحقیق دغه دا کړی دی دي میډیکل تحقیق دا شوی دی چې د کینسر د کینسر چې کوم جراثیم دي د هغې د کمولو دپاره بهترین شی هغه روژه ده کم سړی چې د روژو ډېر اهتمام کوي دکې به د کینسر جراثیم ډېر کم پیدا کړي یا به سری بده نه یا به کمی
او چې کله د روجو سره اهتمام نه کوي نو خاص کر په دې وخت کې خوراکونه اوس کاکونه ډیر بیکار جوړ شي جو خامہ کینسر ډیر زکسی واشه کنه ته حاضر دې کې اهتمام کوي د بیمارونو او په الله بچ کی تاسو ان شاء الله نو ثواب هم ته ملاو شي د بیمارونو باندې الله تاسو بچ کی سو صفونه برابر کیا یو اعلان او سیاق لري زمونږه ملګری چې مسلط شاګردانه مو سبق مو سره ویلې په باجوړ کې اغیل ته مدرسه جوړ کړې ده او مدرسې سره کار په پاتې تقریبا 3400 لک روپۍ په قرض پاتې دي نو ساسر ټول ملګرو په خدمت کې دا درخواست ده بار بار صدر غړونه برپور تعاون سره وکړي خپل اخرت ځان اخیسته کوي او ان شاء الله دا ساسو لپاره صدقه جاریه زه به جرمه دا پیسې به ساسو به ان شاء الله تعالی اغندلګي